کہ ردین بارون دے اس ومم تطبیق کو کم روایت کے دار آخری دی کم کے چھے عبداللہ بن مسعود زوی وی علقمہ دا ابو عبیدہ چھے لیسا معہو دا پلارنا نقل اغا پخپلا وی لیسا معہو احد مننا لیسا معہو احد مننا زمون وصر سوکنو ولو کان معہو احد مننا کہ زمون یو کس وصرو نو بیا بسو دا با عد من مناقبنا عد من مناقبنا لیکن بل روایت کے عبداللہ نے مسعود پخپلا فرمائی وی پلیلو جنزون کی زد رسول اللہ مبارک سرمو او ما نے خط راخ کا او ما تیوی کہ تا سر ما فی اداوتے کے پدی لوٹا گیا کہ در سر سری ما وی نبیزن دیکھیں نبیز دی وی تمرتن طیبتن وما انطہور نگورا ما وقتیم در تقیدہ ہوئے کہ دا مثبت او دا نافی پمینس کے تعارض را چی چالا منترجیح ورکو مثبت لا بلدا کے لیلت الجن گان کارتا شوے دے نو بعضو کے وسرانو پا بعضو کے ورسرا وہ زبا دویم چی دے بقی والا کے وہ مدینہ منورہ کے او آغا چی قرآن ذکر کرے دے آغا دا مکی مکرمی والا دے آغا کے ورسرا دینو او تطبیق کو دا سے حکما چی دوے وی چی کزما پلار ابو عبیدوی وسراو لعد ذالک من مناقبنا نو آغا یادی چی قرآن ذکر کرے دے چی قرآن کم ذکر کرے دے آغا کے زما پلار وسرانو واقعی پا مکہ کے آغا کے وسرانو فویلو بیا بلعد ذالک من مناقبنا نو پا دی من تطبیق تا طول روایاتو کاو ذا اسمح کے لعن شمالانا سے وفی الباب عن ابی حریرتا دا ابو حریرہ روایت کم ذکرے دا پا بخاری کے لئے دا ابو حریرہ پا بخاری کے لئے او دا سلمان روایت مخ کے تیر شو اس پا ترمیزی کی مخ کے تیر شو مخ کے تیر شو او دا حضرت جابر روایت پا مسلم مسند احمد او ابن ماجہ کے لئے مسلم مسند احمد او ابن ماجہ کے لئے دا ابن عمر مانا دی معلوم کرے قال ابو عیسیٰ وقد روى هذا الحديث اسماعيل بن ابراهيم وغيره عن داود بن ابي هند والصوت والتوقع مولانا سيبو هل توقع هل تسوق داود شاگرد حفص بن غياس وكذا وقال له هل تسوق شاگرد حفص بن غياس دل تسوق دے اسماعيل ابن ابراهيم وغيره كسان قندل داودنا عن الشعبي عن علقمة عن عبد الله انه كان معه لیلت الجن تاسو پیگئے پی اگا حدیث تاسی دی یزا وصل پا لیلت الجن کی وم او دا غبل سر ما تدبیق درتاو کچے لیس معه احد بطوله فقال الشعبی اگے کے او دے کے سپر اخشو اگے کے دا جملہ زیادہ دا اسماعیل پر روایت کے دا زیادہ رچے انہو کانا معه یا خدا یا کوئی گئے کنا دا حفظ ابن غیاس پر حدیث کے دا جملہ نو دا اسماعیل پاگے کشتا دویم فرق ایسا دے اگے کہ فقال الشعبی ان رسول اللہ اگے کہ دا جملہ مسند وا او دے کہ دا جملہ مرسل شوا نپیشے پا خبرہ دا حفظ ابن غیاس پر روایت کے دا وسطنے جملہ سوا مسند وا شعبی نقل کی دا القمہ نقل کی دا عبداللہ ابن مسعودنا او دلتا فقال الشعبی مرسل شوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تستنجوا بالروس ولا بالعظام فإنه زاد اخوانكم من الجن نو سفر اکفد دوے میں روایت او دا غلوم بے روایت ہوایا اگے کہ غیو جملہ نوہ دے کشتا اگے کہ دا حدیث سو مسند ہو او دے کہ دا حدیث شو مرسل شو اس کم یو سیدے نیوے روایت دا اسماعیل اصح دے دا روایت دا حفظ ابن غیاسنا ولی لکہ دسر مرگری موجود دی وغیرہو والا دسر مرگری موجود دی دلے ترجیح ورکا او اسم ما درتا ہوئی چی حفظ ابن غیاس پا حافظہ کے اخیر وخیر افسان باقلے والعمل وعلى هذا عند اهل العلم وفي الباب عن جابر وابن عمر اسم ذاته ہوئے محکم دیر شوی نو بذا حدیث تا مسائل معلوم شو یودا چی پروسہ بے استنجانہ کے پا حکم دا روسے کے ہر نجس شے شو یاد شو یا پا حکم دا روسے کے تو عام دا حیواناتو ذکا
داوی کل بعرة على كل دوابکم په غیا باندې به استنجا نه کې دغه رنګ طعام د انسانانو پکې راولا او په حکم د عظام کې سره الماویلو هر مایل شي یاد دي او هر موزی شي او هر طعام چې کوم طعام د انس او جن دا خو د جناتو دی وګوره په غیا باندې استنجا ځان پاکول دا هم ممنوع شو بل دا معلومه شو چې جنات هم خوراک کوي بل رسول الله صلی الله علیه وسلم یو معجزه ثابت شو ګوره مسائل وباسه لږ مسائل نه ډیر دي یو مسله شو عدم استنجا پر اوسه باندې عدم استنجا پچا پر اوسه دویم څه شو عدم جواز د استنجا بكل نجسن عدم جواز د استنجا بكل په حکم در اوسه کې هر نجاست دی درې عدم جواز د استنجا په عظم پاډو کو څلورم عدم جواز د استنجا په املس خویند شي ماربل او کان شیشه پنځم عدم جواز په موزي چې کوم شي ضرر رسي موزي هغه باندې کې شپږم عدم جواز د استنجا په مطعوماتو مطعوم دا انس او کده جن وي فإن أولاد إخوانكم من الجن معلومه شو هو عدم جواز په محترم سيده مطعوم محترم سي محترم او مو د زمزم باندې ورکه ویلې مې دي درته قبل اورس فطعام کې نه کې طعام محترم دی عدم جواز د استنجا په شيء محترمه الا الماء مستثنا کو او محترمین خدای وضع شوی دا وانزلنا من السماء ماء طهورا بلکې وجود د جنات معلوم شو شابه وجود اتم جنات معلوم شو بلکې عقل د جنات معلوم شو چې جنات هم خوراک کوي ځکه ذات راغی اتم وجود د جناتو نه هم مثلا عقل د جناتو لسم دواب عقل کوي دا بحره دا د دواب معقول دی یو لسم ایمان د جناتو په نبی علیہ السلام دا دغه مسلم او د ترمذی د روایت نه ثابت کړه د مسلم او ترمذی نه وتعالوا عن الذات او ایمان د جناتو په نبی علیہ السلام او دولسم اعتبار د ایمان معتبر دی دیارلسم سوال د جناتو د توحید نبی علیہ السلام هغه د ترمذی مسلم د روایت نه معلومه کړه او سوال معجزه د نبی علیہ السلام كل عزم ذکر اسم الله علیه یقع فی ایدیکم حدیث میں راتوي معجزه د نبی علیہ السلام او پینځلسم چې څنګه مسلمانان د یو بل رونه دي نو جنات هم د مسلمانان انسانانو سره رونه دي څنګه انسانان انما المؤمنون اخوه زادوا اخوانکم لفظ راغی او شپالسم ترغیب دا رحم پا جناتو دا اخوانکم ستا چستا رور دے نو ترغیب در کئی کہ رحم پیوکا خوراک والا مفاسدہ وا ترغیب در کئی کہ رحم پیوکا خوراک والا مفاسدہ وا او بلغا بل میوی کہ ما ذبح والا اگا دا بید پارزاد دے نو دا ولس مسئلے دا دینا معلوم شوے زمخ کے لارشا مولانا سیبا قال كنا أزواجهم يستميت بالميت الذي يستحييهم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول وفي ذلك عن جرير بن عبد الله البجلي وانس بن ابي هريره رضي الله تعالى عنهم قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعليه الامر من اهل العلم يقرؤون الاستنجاء بما لم الاستنجاء بالحجاره يوزعونهم فانهم يستحبوا الاستنجاء بما يعرف افضلا وفي يقول سفيان الثوري بن وكان الشافعي واحمد واصحابه استنجاء بالماء دا سعيد بن مسيب باندې رد